بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټول راغلو مېلمنو ته د زړه د کومې نه په خیراله او مننه کوم، خاص کر د ایسی صاحب او د سره چې دا کومه عمله راغل د هغې ټولو او د صدر صاحب په اجازت په یو څو شعرونه وایم. نوي شعرونه دي چې یو دوه شعر دي چې خلق منکر د محبته ته خو یې نه کنه، خلق منکر د محبته ته خو یې نه کنه، خدای دا سچ کېږي ښکته ته خو یې نه کنه، خلق منکر د محبته ته خو یې نه کنه، خدای دا سچ کېږي ښکته ته خو یې نه کنه. او د یو بل وینې تویوي انسانان یو بل وجني، د یو بل وینې تویوي انسانان یو بل وجني، وته د خپل انسانیته ته خو یې نه کنه. او د صدر صاحب په اجازت په یو نوي غزل ته راشم چې د غزل مطلب څو ساګانې د سکون په کار وې، یو څو ساګانې د سکون په کار وې، افسوس ته موږ له په ژوندون په کار وې، یو څو ساګانې د سکون په کار وې، افسوس دا موږ له په ژوندون په کار وې. او زموږ د کلي مولا نن وکړلې، زموږ د کلي مولا نن وکړلې کومې خبرې چې پرون په کار وې. زموږ د کلي مولا نن وکړلې کومې خبرې چې پرون په کار وې. خدای چې زړه دې ډک ته مینې راکاو، خدای چې زړه دې ډک ته مینې راکاو، حوصلې هم مې د مجنون په کار وې. او بل شعر دی پکې چې هغوی پښتون مخکې کېدو ته پرېښود، هغوی پښتون مخکې کېدو ته پرېښود، د هغوی وینې د پښتون په کار وې. هغوی پښتون مخکې کېدو ته پرېښود، هغوی پښتون مخکې کېدو ته پرېښود، د هغوی وینې د پښتون په کار وې. مشر راټول دې نه کړه یو دې نه کړه، تاله خبرې د تړون په کار وې. او زلمی په بو او بلا مه یاروئ، زلمی په بو او بلا مه یاروئ، دوی ته کیسې د افلاطون په کار وې. او شعر دی پکې چې بیا به چا ګډې وډې نه کولې، بیا به چا ګډې وډې نه پک کولې، خو لږې سترګې د قانون په کار وې. بیا به چا ګډې وډې نه کولې، خو لږې سترګې د قانون په کار وې. او غازی د جنگ چې ژوندې راتللې، غازی د جنگ چې ژوندې راتللې، تمغې خو د جنون په کار وې. او یو نوې غزل درته بل وایم چې غزل مطلب صدر سے په اجازت باندې چې د چا خوږو خوږو یادونو کې نښتې یم، د چا خوږو خوږو یادونو کې نښتې یم، او لکه بروا په سرو ګلونو کې نښتې یم، د چا خوږو خوږو په سرو ګلونو کې نښتې یم. او پرېږدی چې اوس کم نن د عمر تنده ماته کړمه، پرېږدی چې اوس کم نن د عمر تنده ماته کړمه، او د چا د سترګو په جامونو کې نښتې یم. پرېږدی چې اوس کم پرې د عمر تنده ماته کړمه، او د چا د سترګو په جامونو کې نښتې یم. او یاران د نه راتلو ګیله کوي خو نه دي خبر، یاران د نه راتلو ګیله کوي خو نه دي خبر، چې د حالاتو زنځیرونو کې نښتې یم. او ښکاري خپه ده د الهام خاپیره رانغله نن، غزل لیکم خو په شعرونو کې نښتې یم. او شعر دی پکې چې هر څه چې کېږي خپله لاره به په خپله وخم، هر څه چې کېږي خپله لاره به په خپله وخم، څو به انګور پردو خاښونو کې نښتې یم. مننه. هر څه چې کېږي خپله لاره به په خپله وخم، څو به انګور پردو خاښونو کې نښتې یم. او جنگ کې پیدا یم په دې جنگ کې به مرمه غازي، جنگ کې پیدا یم هم دې جنگ کې به مرمه غازي، وتې نشم په جنګونو کې نښتې یم. او یو بل غزل دی وی راشه چې د زړه د کلي خان دې کړم، راشه چې د زړه د کلي خان دې کړم، راشه چې په ټوله دنیا ګران دې کړم،
راشه چې د زړه د کلی خان دې کړم راشه چې په ټوله دنیا ګران دې کړم او ته هم په د ولار راغللې وایه کلمه چې مسلمان دې کړم مننه ته خو لږ په خوږ نظر را وګوره خدای ګو چې خپل ځان دې کړم جانان دې کړم مننه او تا لکه د ګوتو د تصویر په شان داسې رنګ دې راکړو چې وران دې کړم او اوس خو به دې خامخا منم زه عشقه چې په سپینه ګیره ځوان دې کړم او دیسی سے تو در ढले ستا غزل می وره د روزمینه نن خدای ګو چې په یو دوه کې حیران دې کړم او بس